Spisili sehtan talapa spisili nama salamuna uniki hile dranos da kaun kotas tol ta khraglas va empadile che sat pajamo sambalu sei darsuna mo tol juan mo pakhadawal band parmakhlar sei darsuna pakhadawal band bolwali nan rozmo datam tulgi da tarikh mazmun ye ishtam los lulu shalwastam wal wasal datam tulgi da tarikh dal wast maham pazlapore de ham jalebe de aw ham tasulla pakhane wa gdo sarashna ki gai dal wast mo che ishtam لوست دی د اتم ټولګي تاریخ کتاب په 3 او یو مو سلو راو یو مو پانه کې دی کتابونه مرا خلاص کړی 3 او یو مو پانه راواله وای راځي چې په پوها آداب او فرهنګ کې بدلونونو تر عنوان لاندې د اروپا د وګړو په پوها آداب او فرهنګ کې بدلونونه و پیژنو تیر لوست به هم یو به کتنه وکړو ځکه چې دواړه لوسته نیخ په نیغه سره اړیکه لري تیر لوست موږ د اروپا رنسانس وو هلته موږ رنسانس وپیژنده چې په لغت کې فرهنګ او علومو بیا پیدایښت یا بیا رامنځته کېدو ته ویل کیږي رنسانس د علومو او فرهنګ په برخه کې دغه بدلونونه په اروپا کې سوارلسمې تر شپاړلسمې زیږدیزې پیړۍ پورې په دغه پیړیو کې رامنځته شو له رنسانس څخه وړاندې د اروپا خلکو تر ډیره دوی روحي مسایلو ته یا هم اروایي مسایلو ته دوی پام کوه او مادیاتو ته او نړۍ ته یې دومره پام دوی نه درلوده خو د رنسانس په دوره کې اروپایي وګړو د نړۍ نورو چارو ته هم دوی زیر شول هنرمندانو یې پوهانو یې نوي نظریات وړاندې کړل حتی په دغه وخت کې د چاپ ماشین هم اختراع شو ښارونه بیا تر ډیره په ساحلي سیمو کې پراختیا وموندله یعنې د سمندرګیو اوبو تر څنګ هغه فضا چې ده هغه وچه چې ده هلته ښارونو ډیره پراختیا وموندله ځکه چې په دغه ځایونو کې کروندګر تر لاس لاندې خلک او فیوډالان خاوندان دوی هم لږ ول په اسپانیا کې هم بیا نور ډیر بدلونونه رامنځته شول چې ټولو په اړه ما تاسو ته معلومات درکړل او تاسو هم ښه پرې پوه شو زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګنۍ تړۍ کې کاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ د نن ورځې د لوست موخې ټاکو ښه ورته ځیر شئ سارو یې او یو ځای سره لاسته راوړو لومړنۍ موخه مو په منځنیو پیړیو کې د اروپا د خلکو پرمختګونو ارزول دي چې دوی کومو پرمختګونو ته په منځنیو پیړیو کې رسیدلی ول په پوهه کې د اروپا د وګړو پرمختګونه هم نن ورځ په اړه یې پوهیږو معلومات ترلاسه کوو او په ادب او کلتور کې هم د اروپا د وګړو په اړه معلومات ترلاسه کول دي چې دا مو هم اخرنۍ موخه ده او زه تاسو دا معلومات در وړاندې کوم او تاسو هم ښه ځیر شئ معلومات مهم او جالبه دي ترلاسه یې کړئ راځئ چې پیل له لومړۍ موخې نه وکړو که هره پوښتنه هم تاسو درلودله کولی شئ له مانه یې وپوښتئ بیا زه تاسو ته ځواب درکوم په منځنیو پیړیو کې درنو زده کوونکو د اروپا د خلکو دنیوي کارونو ته هم لږ پام شو ځکه چې پخوا به دوی اروایي مسایلو ته ډیر پام کوه او دوی به روحي مسایلو ته ډیر پام کوه په دغه وخت کې په منځنیو پیړیو کې د دوی پام نړۍ ته او دنیوي کارونو ته هم وشو خو د رنسانس په دوره کې اروپایي خلکو یا اروپایي وګړو ورو ورو د دوی ژوند او ژوند ته او ترڅنګ نړۍ ته زیر شول متوجه شول په بیلابیلو څانګو کې پوهان لیکوالان او هنرمندان را سرګند شول تر اوسه پورې هم د دغه پوهانو لیکوالانو او هنرمندانو آثار پاتې دي او مؤثر او تاثیرګذاري کړې په همغه ټولنه باندې عمر جان مهرباني کوم لیکوالان د اروپا خلکو په منځنۍ پیړیو کې درلودل ډیره ښه پوښتنه عمر جان عمر ویلې چې ما تاسو رښتیا وویلې چې پوهان لیکوالان او هنرمندان په منځنۍ پیړیو کې د اروپا په ټولنه کې را څرګند شول دوی نظریات وړاندې کړل او تر اوسه پورې هم د همدغو پوهانو لیکوالانو او هنرمندانو آثار پاتې ځای پر ځای دي او معاصره هم دي د اروپایي ټولنې لپاره بیا عمر وپوښتل چې کوم لیکوالان د اروپا خلکو په منځنۍ پیړیو کې درلودل د دوی لیکوالان چې مشهور ول سوکول ژان ژاک روسو
چې یو غښتلی لیکوال دی. مونتسکو او ولتر د منځنیو پیړیو یا د همغه دورې له وتلو او نومیالیو لیکوالانو څخه ول. همدارنګه د انځورګرانو او مجسمه جوړونکو له ډلې څخه د میکل آنج او لیوناردو داوینچی نومونه یادولی شو. لیوناردو داوینچی یو په زړه پورې شخصیت دی، تر ټولو ډیر غوره نقاش دی او انځورګر و. دی په طبابت کې هم د ډیر لاسته راوړنې درلودلې او زه شخصا ډیر علاقمند د لیوناردو داوینچی آثارو ته او شخصیت ته وم. د ادبیاتو په برخه کې باید ووایو چې د ژبې او ګرامر تر څنګ لغات هم د اروپا په ټولنه کې ډیر ارزښت پیدا کړ او همدارنګه خلکو د حقوقو د علم په مقرراتو باندې هم پوه شول. دوی مخکې دوه طبقې ول، تر لاس لاندې او سختنان. نو دوی ټول د حقوقو د علم په مقرراتو باندې، په ټولو مقررو باندې پوه شول او خپل حقوق دوی ښه وپېژندل. د رنسانس په دوره کې له کلیسا څخه بیا د باندې ښوونځي هم جوړ شول، ځکه چې له رنسانس نه پخوا کلیساګانو به دوی به ټاکل چې څوک زده کړې وکړي، څوک زده کړې ونه کړي، او نور علوم هم دومره پرمختیا نه و موندلې. نو د رنسانس په دوره کې بیا ښوونځي له یا هم همغه زده کړیز مرکزونه له کلیساګانو څخه د باندې راوځي او هلته هم جوړي. په کلیساګانو کې هم وي د باندې ښوونځي چې وي هغه نور دینوي علوم او پرمختګونو په اړه غږیږي او زده کړې هلته ورکولې. د انسان د بدن په اړه هم مطالعه پیل شوه او په طب او طبابت کې هم ډیر پرمختګونه د رنسانس په دوره کې د اروپا په منځنیو پیړیو کې رامنځته شول. له پوهانو څخه هم یو تن ویلیام هاروی د انسان په بدن کې د وینې د ګرځېدو په اړه څېړنه وکړې. اوسان جانه مهرباني خون کیا نور په کومو برخو کې پرمختګونه وشول؟ ښه، ما خو د پرمختګونو په اړه تاسو ته په منځنۍ پیړیو کې د اروپایي وګړو په اړه وویلې چې دوی ښوونځي باندې له کلیسا نه جوړ کړ، د انسان بدن دوی مطالعه کړ، چې لیوناردو داوینچی هم د انسان د بدن په څېړنه کې د ډیر پرمختګونه کړي ول او دی ډیر علاقمند هم و د بدن، انسان د بدن څېړنې ته. نو طب او طبابت هم پرمختګ وکړ. یو له پوهانو څخه یو تن ویلیام هاروی د انسان په بدن باندې په مشخص ډول باندې د وینې د ګرځېدو په اړه څېړنې وکړې او تحقیقونه یې ترسره کړل. ستاسو ټولګیوال وپوښتل چې نور په هغه وخت کې څه پرمختګونه وشول که هم دومره پرمختګونه ول؟ دقیقا چې ډیر پرمختګونه د اروپا په منځنیو پیړیو کې یا پر د رنسانس په دوره کې وشول. د نجومو یا هم ستوري پیژندلو او جغرافیې په څنګه کې د پام وړ پرمختګ شو. آلمانی گوتنبرگ بیا د چاپ ماشین او گالیلا تلسکوپ چې هماغه نورې ستوري او لرې ځایونه په تلسکوپ باندې لیدل کیږي دا گالیلا کشف کړ. د چاپ ماشین چې ډیر مهم دی او ډیر په علم کې او پوهې کې ډیر لوی پرمختګ دی، دا آلمانی گوتنبرگ په هغه وخت کې اختراع کړ. د اولسمه پیړۍ په وروستیو کې د لومړي ځل لپاره د بخار ماشین هم وکارول شو او هم یو ډول درانده ټوپک جوړ شو په هغه وخت کې، چې دغه درانده ټوپک به د ویشتلو په وخت کې ځانګړې پایې درلودلې. په دغه پایو باندې به دغه ټوپکونه کېښودل کېدل. اروپایانو د نوو ترلاسه شوو جغرافیایي اطلاعاتو په مرسته یا جغرافیایي معلوماتو په مرسته دوی وشو کړلی چې افریقا سویلي برخو ته، یعنی جنوبي برخو ته او تر څنګ امریکا ته سفر وکړي. هغوی ډیر ځایونه کشف کړل. استرالیا ته دوی سفر وکړ، امریکا دوی کشف کړ، افریقا ته دوی لاړل، حتی د هغوی ځمکنۍ شتمنۍ هم دوی ولټلې تر څو دوی پرمختګ ته ورسېدل. او پرته د افریقا له زیرمو له لوټلو څخه اروپا به هیڅ کله هم پرمختګ ته نه وي رسیدلې. نو دوی هغه جغرافیایي اطلاعات او معلومات ول چې سویلي افریقا ته لاړل، امریکا ته لاړل، او حتی د ځمکو په غاړو کې دوی په سمندري چلند یا هم هماغه سمندري تګ راتګ باندې هم دوی ډیر کار وکړ او ډیر پرمختګ ته هم دوی ورسېدل. دوی حتی د لوري معلومونکو په جوړېدو سره هم بریالي شو. لوري معلومونکي همغه قطب نما دی. دوی بریالي شو لوري جوړونکي دوی جوړ ک او له دغه لوري جوړونکو نه یا قطب نما څخه دوی په خپلو مسافرتونو کې د
چې اسانتیا رامنځته شي دوی دا جوړ که او ګټه یې هم واخیستل او سفرونه هم وروسته له دې نه چې لوری معلوموونکی جوړ شو ډېرې اسانتیاوې په سفرونو کې وې. چین ته د مارکو پلو سفر د اروپایانو د جغرافیایي پوهې له پراختیا سره ډېر مرسته وکړه. مارکو پلو چین ته لاړه او هلته ډېر جغرافیایي معلومات د وڅېړل لاسته یې راوړل او دغه معلومات بیا د ټولې اروپا ټولنې لپاره او د دوی د جغرافیایي پوهې په پراختیا کې هم ډېره مرسته وکړله. کله چې د جغرافیې په اړه انسانانو زیات معلومات ترلاسه کړل یعنې نړۍ دوی ډېره وپېژندله نو ورو ورو اروپایانو بیا ډېرې ښې او ډېرې څرګند نقشې هم دوی د نړۍ جوړې کړلې چې ورسره د اروپایانو معلومات هم د لارو ځمکو او سمندرونو په اړه بشپړ او کامل او تکمیل شول. درنو زده کوونکو دا زموږ د نن ورځې لوست په دې لیست کې تاسو ته هم په زړه پورې تمام شوی اوسي او هم د اروپا د رنسانس په دوره کې د پوهې، ادب او کلتور د اروپایي وګړو په پرمختګونه چې په دغه برخو کې کړي ول د دوی ټولو په اړه تاسو معلومات ترلاسه کړي وي. نن ورځ درنو زده کوونکو موږ په پوهه، ادب او فرهنګ کې یا هم کلتور کې د اروپا د رنسانس په دوره کې بدلونونه چې راغلي ول دا مو ولوستل، هغه موخې مو چې ټاکلې وې لاسته مو راوړې او اروپایانو د رنسانس په دوره کې ډېر پرمختګونه وکړل. دوی ښوونځي له کلیساو نه د باندې را جوړ کړل، حتی دوی د انسان بدن مطالعه کړ، طب او طبابت کې دوی پرمختګ ته ورسېدل. ویلیام هاروی د انسان په بدن کې د وینې ګرځېدو باندې څېړنې وکړې. آلماني ګوتنبرګ د چاپ ماشین ګالیله بیا د تلسکوپ اختراع کړ، تر څنګ یې د ستورو پیژندنې او جغرافیې په څنګ کې ډېر پرمختګونه وشول. په پای کې آسانه درې پوښتنې لري، هغه پوښتنې دي چې ما تاسو ته ټولې ځواب کړي دي. دا پوښتنې واخلئ، په اسانۍ سره یې حلولی شئ او بیا یې زه حتماً وینم. لومړنۍ پوښتنه مو د رنسانس په دوره کې په انسانانو کې کوم نوی احساس رامنځته شو؟ دوهمه پوښتنه مو د دې دورې دوه نومیالي لیکوالان راوپیژنئ. او په پای کې اخرنۍ پوښتنه مو د رنسانس په دوره کې اروپایانو د طب او طبابت په برخه کې کومې لاسته راوړنې درلودې؟ اسانه پوښتنې دي، تاسو ونیسئ حل یې کړئ تر څو چې بل په همدې ډول یو په زړه پورې تاریخي لوست لولو. تاسو په سختن ته لاس پرم ښې چارې ولرئ. د خدای په امان. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.